فلا تضربوا لله الأمثال وقال تعالى في مقام آخر ليس كمثله شيء. درس دو صفات الله کی شپږم قاعده ذکر وا چې څومره صفات د الله تعالی ذکر دي لکه استوا، ید، سمع، بصر، وجه، ساق، دا بظاهر مرادی وليس بمراد يحتاج الى التفصيل. دا اصل قاعده شروع شپږمه چې ظاهر د صفاتو کې با امدغه معنی مرادی. بیا د اهل بدع دو غلطه ذکر شوی. یو غلطی د اهل بدع دا ده چې معنی فاسد ہوگی او معنی فاسد له د لفظ د ظاهر نوم ورکی، نو دا هغه معنی فاسد د وجه نه چې ظاهر سره نه سمیږي نو تاویل ته محتاج شي. دا د یو غلطی وا. دویمه غلطی دا ذکر شو وا چې کله کله صحیح او حق معنی رد کی، د دې د وجه رد کی وی دا خو ظاهری معنی دا او باطل ده، نو د دې د وجه دی خطا شي او گمراه شي. نو په دغه سلسله کې خبره شروع وا. بہرحال دی فاسد معنی کوي، فاسد معنی داغه امثله شروع او حدیث ذکر شو دو من صافحه وقبله فكأنما صافح الله وقبل يمينه. او ابل اوگد حدیث ذکر شو چې ابن آدم مرضت فلم تعدني. پدې کې دی فاسد معنی جوړې کړې وي او هغه فاسد معنی د دې لفظ ظاهر ګرځولې وي او چې سم نه راتلې نو تعویل کړو. داغین اوس یو بل مثالو کې فوقیت بارکه. فوقیت د رب العالمین صفت دې دا مونږ ویلو. رب العالمین بره ده او شک به پکې نه کې چې بره خو د چت د پاسه زید عمر بکرم ده. ګوره دغه یو عالمو رحم الله به وتوي غضب الله او په حقیقت کې ناغوی وی د چت د پاسه خو زید هم ده او د دې اسمان د پاسه الله اندري ما کې والله کې بیا فرق څه شو؟ ته پوه نه شوې کنه. د چت د پاسه بل چتی غنی، د بل چت د پاسه بل چتی غنی. رب العالمین دا سه بار د چراغه پاسه بل بر نشتا. دا فرق ده کنه. ته د الله په توحید نه پوه یار. نو فوقیت د الله صفت ده. الله بر دې کې مونږ شک نه کو. فوقیت علوا د الله صفت ده او سمره بر ده نو فوق العرش ده. د عرش نم الله بر ده. او دا یاد ساته د عرش سره الله سبحانه و تعالی متصل نه ده، اتماس نشتا، ټچ ور سره نه ده. د عرش نه بر ده. عرش د الله مخلوق ده او د ټولو مخلوقاتو نه الله بر ده او د الله نه بر څه نشتا. دې توي فوقیت د الله تعالی. متصل بالعرش نه ده بلکې فوق العرش ده. الرحمن علی العرش استوى. الرحمن یو ذات ده علی د استعلا د پر رضی د بروالی د پاره. اوس اهل باطل دویم غلطی سو وکړه. اول اغي دا غلطی وکړه چې دا فوقیت دې سره اتصال متصور کو چې فوقیت خودی ته وي چې یو سیس سره ټچ وي. لکه زید علی السطح، زید د چت د پاسه ده نو زید خو چت سره ټچ هی کنه. وی دا سه الله م ټچ ده نو فاسد معنی وکړه. د فوقیت معنی په اتصال او شی سره وکړه. د دې د غلطه اولنې بنیاد ده. نو دا اتصال او اتماس سین سره دای چې تصور کړو نو تعویلات شروع کړو. وجہ صدا دی فوقیت مستلزم الاتصال وګڼو. مونږ وایو فوقیت مستلزم الاتصال نه دی. فلا یرد ما یرد
او دلیل لکی ازان سره د الله په فضل. الله سبحانه وتعالی فرمائی افلم ينظروا الى السماء فوقهم سورة قاف کہف نہ قاف دا سورت تے شپگم آیاتو لکھے اولم يروا الى السماء افلم ينظروا الى السماء آیا دا خلق بر نگوری دی اسمان تا فوقهم دا اسمان دی خلقو دا پاس دے نو اسمان زمون سر سر ٹچ دے نو فوقیت اللہ اسمان سره موي او اسمان مونږ سره ټچ نه دی او مونږ اسمان سره ټچ نه یو نو دغه سه الله تعالی غر سره متصل نه دی او عرش ذات د باری تعالی سره متصل نه دی. دا زموږ دلیل شو ډیر برابر ان شاء الله. څنګه چې اتصال په زمونږ او د اسمان په منځ کې نشته او فوقیت شته دغه سه د عرش او دا الله منس کې اتصال نشته او دا الله سبحانه وتعالی دا پاره فوقیت شتا. څنګه چې زمونږه دلته په اسمان کې په فوقیت د اسمان کې تعویلات نه کوو دا سوا په ذات د باری تعالی کې د فوقیت په حواله سره تعویلات نه کوو. بل تایید لیکه الله سبحانه وتعالی فرمای اولم يروا الى الطير فوقهم آیا دا خلق دے پرندو تا نگوری فوقهم چی دا دی دا پاسا الوزی نو پرندے زمون سر سر بالکل متصل الوزی که جدا الوزی نو فوقیت بوی و اتصال بنوی دا دو آیتون زان سر نوٹ کے دا قرآنی جواب دے و دا آیتون دا ہر مقلد پا مخ ترخصا پیڑا دا تر قیامت پوری پا بیدتی کی دا جورت ندر آگلے چل دی جوابو کے و دا اللہ پا فضل نبے کی انشاءاللہ. نو عرض مونږ دا کو چې دا خلق دی باطل مانو کی او فاسد مانو کی او هغه د لفظ ظاهر مانو ګرځي. د غلطه دویم بنیاد لیکه هغه دام د دې د غلطه یو بنیاد چې د یو لفظ او د یو معنا په بل آیت نظیر نوي داغی مثل بنی وی دی به ول جوړ کی لفظ به داغه معنا د پر نظیر او مثل جوړ کی چې لفظ به داغه معنا نظیر او مثل نه بیجا او بے ضرورت به ول نظیر جوړی دا نظیر جوړول د وجن بیا باطل تعویلات کی او اعراض عن ظاهر المعنی کی او بیا ظاهر ته تمثیل موي دا اهل باطل. سورہ صاد زان سرولی کے 75 آیت اللہ سبحانہ وتعالی فرمائی ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی اے شیطان تسشی منع کرے د سجدے کولونا لما اغا آدم تا خلقتو چا ما جوڑ کو ما پیدا کو بیدی پخپلو دوارو لاسو دا یو آیت شو. اس د دې نظیر جوړی دا آیت د سورۃ یاسین لکه آیت 71 دی وی دا نظیر دی دواړه یو شی چې اولم يروا ان خلقنا لهم آیا دا خلق نګوري چې مونږ پیدا کړی دي د خلقو د پاره مما عملت ایدینا انعاما نو ایدینا بیدیا او ایدینا د یو بل نظیر جوړی دا اوس د یو بل نظیر ندی او دی جوړی دا د اهل باطل او غلطی دا د دې نظیر جوړول د وجه بیا دی باطل تعویلات کوي د ظاهر نه اعراض کوي او ظاهر طبيعت تمثيل وي. او دا ځان سره نوٹ کې چې سورۃ صاد آیت 75 او سورۃ یاسین آیت 71 کې فرق دے متحد ندی وجہ سورہ یاسین کی تاسو گرے اضافت و نسبت د فعل ایدینا تا مما عملت ایدینا زمونگ لاسنو صیغه د جمع دا ذات تا اشاره نه د جمع تا اشاره د لاس تا او دا سے بل زکم رازی جمع فبما کسبت ایدیکم پوجد آگی چکڑی لاسون استاسو ایدینا ایدینا لاس دلتم کسب العباد نسبت شوی دے ایدی تا دا ذات العباد ندی شوی
کسبت ایدیکم عملت ایدینا عملت شوی دی د ذات صرف نسبت نه دی شوی نسبت د فعل شوی دی د ذات نه دی شوی دا نقطه نوٹ کې د ذات العباد نسبت نه دی شوی بلکې د نسبت الفعل شوی دی کسبت ایدیکم او تاسو ورشه سورۃ صاد 75 آیات ته اوس ګوره الت نسبت د خلق الله ځان ته کړی دی تاسو د آیات ته لږ سوچو کې ما منعک ان تسجد لما خلقت بيدي اے شیطان ته ولې سجده ونه کړه لما هغه آدم ته خلقتو چې ما پیدا کړی دی نو نسبت الله ځان ته وکړو لاسونو ته ونه کو رست بیا وی بیدیا جوړ کړه مې بخپل لاسونو دی نو دواړو آیاتونو کې ید دی خدا دوار د یو بل نظیر او مثل جوړول دا د اهل باطل او غلطی دا سی غلطی ری چې ردین پس دی په تاویلاتو باندې مجبور شي لہذا جواب باندې پوه شوې لکو یو ځای کې څه دی لکه نسبت الخلق الله خپل ځان ته کړی دی نسبت الخلق الله ځان ته کړی دی او نسبت الفعل دای ید ته کړی دی دې دواړو کې فرق دی دویم جواب ادام یاد ساتي چې ایدینا کې نسبت د ضمیر د جمع شوی دی ایدینا جمع متکلم لکه قرآن کی راضی تجری باعیننا دام جمع را عام طور زمونږ ستاسو هسترګې دوه دي کنه خو باعیننا د جمع نسبت شوی دی او دارنګه خلقت بیدی الت تسنیه ده بل یداه مبسوطتان تسنیه ده بل یداه دواړه لاسونه د الله نو دلته جمع نه ده خلقت بیدی اضافت دی نون غرزیدل دی نو دلته قاعده یاد ساته چې کله صيغه د جمع مذکور شي نو د ایدینا مراد به ذات د رب العالمینی دا دویم جواب دی صيغه د جمع ده او د دینه مراد ذات د رب العالمین دی او د ذات نه تعبیر په ید سره کیږي خکارا مثال قرآن کې دے فبما کسبت ایدیکم چکڑی لاسون استاسو نو صرف لاسون ہونا کی ټول ذات یو عمل کی پاتې شدا که اهل بدع اعتراض کی چې د ید معنی په ذات سره د ایدینا نه ذات مراد غسل دا خو به اهل حدیث هم تعویل کو هدا تعویل فاسد نه دی کنه دې ته وی اصطلاح العرب او استعمال العرب عرب دا سے استعمالی بغیر د تاویل نه نو کله چې صيغه الجمع مذکوری لك ایدینا مما عملت ایدینا دین ذات رب العالمین مرادی کله کله صيغه د مفرد سره الله تعالی تعبیر کوي د ځان نه مضمرن او مظهرن دواړه او کله صيغه د جمع استعمالي مضمر او مظهر دواړه خو تسنیه چرته د ذات ته الله د پاره نه استعمال شوی دا قاعده به یاد ساتئ صيغه د جمع او صيغه د مفرد مضمرن مظهرن اسم ظاهر اسم ضمیر دواړه د ذات د رب العالمین د پاره استعماليږي لیکن چرت صيغه التثنیه د ذات د رب العالمین د پاره نه استعمال شوی صيغه د جمع مثال لیکه ان فتحنا لك فتحا مبینا فتحنا صيغه د جمع او ذات الله د پاره تثنیه څنګه ناراضي چې الله تعالی د عدد محصور نه منزه ده حصر په یو عدد کې نشته او تثنیه هو عدد محصور باندې دلالت کوي حصر پکې والله د دینه پاک ده او صيغه الجمع چې د الله د پاره راځي لکه ومما رزقناهم ينفقون قلنا لهم
یا فتحنا لک مونگا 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 دا جمع چی رازی نو دا دال بر عظمتی نو دا عام قیده دا اهل عربو دا چی جمع دا ذات دا پارا رازی دا عظمت دا پارا خو صیغه تثنیه دا الله دا ذات دا پارا نرازی نو کم زیکی چی بیدی راغلی دے یا بل یداہو مبسوطتان راغلی دے نو دا زمون عقیده دا چی دا اللہ دولا سنشتا او دا اللہ دا پارا گوتی هم ثابت تی خیلاس هم ثابت تی مونږ چته ندی ویلې خچ د الله غس لاس وجه سره وجه دار چې خلاص الله له ثابت دی قران او سنت کې والسماوات مطویات بیمینی الله وی د اسمانونو په داسې بری خلاص کراون غاړم د خپل شان مطابق نو دا ټول صفات الله تعالی له ثابت دي دمونږ عرض دا کو چې بيدیا او ایدینا د کې تماثل نشتا ځکه چې د یدینا دو لاسونه مراد دي او د ایدینا ذات د رب العالمین مراد ده نو تعویل فاسد تم ضرورت نشتا بل یو زوړ سبق بیا آیات کې کچرته کی تعویل ضروری فصفات دا اللہ تعالیٰ کی او دا ید چرے کنا ید اہل بدعو نا چی تپوسو کی چی تاسو دا رب العالمین دا پارا دا صفت دا ید ولی نمانے دا اللہ سبحانہ تعالیٰ دو لاس ولی نمانے نو دیوی دا ید مقتضی التماثل دے تقاضا دا تماثل کی بیا خوب دا مخلوقم دو لاسی او دا اللہ بم دو لاسی نو بیا پا دی جواب دا دے چی پا دی یوسو صفاتو کی تاویل کے نو بیا پا تمامو صفاتو کی تاویلو کا ذکا اللہ لا علم منی کا نمانی نو علم خود مخلوق دا پارم ثابت دے دلتم تمثیل رازی اللہ دا پارا سمع و بصر و حیات منی کا نمانی اور دل لی دل ساق دا ټول سیزونا منی نو بیا خو په دې ټولو کې تعویل وکړه وجه دا ده چې دا هم د مخلوق سره مشابه دي نو په ځنو کې تعویل کې او په ځنو کې نه کې افتؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون ببعض او دا قاعده ځان سره نوٹ کې چې هر صفت موافق الموصوفی دا قاعده مې راوي هر صفت موافق الموصوف وی معنی دا چې د الله د پر ذات شته خو بس داغه مناسب دی زمونږ د پر ذات زمونږ شته خو زمونږ مناسب دی الله د پر حیات شته خو د الله مناسب حیات دی زمونږ د پرم حیات صفت ثابت دی خو زمونږ مناسب دی دغه سه الله سبحانه و تعالی د پر سمع او بصر لیدل او اوریدل ثابت دی خو د الله د شان مطابق دی زمونږ د پرم لیدل او اوریدل ثابت دی خو زمونږ د شان موافق دی د دې قیدی تعبیر دا سي فلیس صفتو کالصفه وللموصوف کالموصوف د الله صفت زمونږ د صفت پشان نه دی د الله لیدل اوریدل زمونږ د لیدلو اوریدو پشان نه دی وللموصوف کالموصوف او د الله تعالی ذات زمونږ د ذات پشان نه دی نو تماثل شته دی نه او پاغه ښکار دلیل دی لیس کمثله شیء دا اللہ پا مثلی چیز نشتا اللہ تعالیٰ دا مثلیت نا منزح مبرع و پاک ساتھ تے دویم وجولی کے چمونگا اول کے ویلے و دا شپگمی قیدی دویم وجہ چھ اہل بیداغ یو دا دی دا وجی گمراہ وو چھ اغی فاسد معنی دا لفظ ظاہر معنی گرزولا دویم غلطی اس دادا چھ صحیح معنی رد کی او دا صحیح معنی انکار کی او دا حق لفظ ظاہری معنی تا باطل وی او خپل عقلی تعویلات کی دا دویم وجد دا غیر غلطی دا نوٹ کے تردید دا حق معنی او دا غیر امثلہ دان سر نوٹ کے در رب العالمین د نزول نه انکار الله سبحانه و تعالی د خپل شان مطابق لاندنی اسمان ته شپې را کوزیږي
دا اوس نزول صحیح معنا د حق اهل بدع رد کی او عقلی تعویلات کی مخ کی کما شبہ وا چې دی فاسد معنی جوړولا واغه د لفظ ظاهر معنی ګرځولا اوس هغه چې ظاهر معنی رد کی او خپل عقلی تعویلات کی ناغی تولی کے انکار عن نزول رب العالمین بیولی کے انکار عن المجیعت دا اللہ راتلل اولی کے استواء دا اللہ برابری علو الذات دا اللہ اچتوال دا ذات پہ اعتبار سرا ید دولا سن دا اللہ ساق پنڈے دا رب العالمین دا دینا انکار کی دا حق مانی دی خو باطل پرست رد کی وجد رد کولو ایسا دا تشبیح رازی وی اول دی تشبیح ورکی و بیا دا حق مانی نا انکار کی علن کے مونگ و توایو پا اہل حدیث وڑو دا تشبیح شک کا ویما کل کلوی بی مونگ دا تاویل زکا کوچ پا اہل حدیث و خپکیگو الکه په اهل حدیثو څنګه خپکیږي وای دا مشبهه او مجسمه دي نو چې مونږ تعویل کو دي ته لار بنشي ته مړه په آرام کې نه سړیا ته کو تا ته ګوره او اهل حدیثو ته عقیده سمول ته ګوره د چرګي بیمالګه سره سوې مالا ته په عقیده سمې دو سکه خپل ټول ډیران او ما ته عقیده خې ته مو چې ابو منصور ماتوریدی بس روانه ز محمد رسول الله بس روانه ما زما عقیده به خراب وي او ته ابو منصور ماتوریدی یو سړی بس روانه چې نو سره وحشتا او نه الله هغه د هدایت ذمہ داری اغستلا هغه بس روانه ته په حق او سبب باطل ما فیا حسرتن علی العباد لکه خو سوچ کوه کنه یارا او وی مونگ تاسو تا لار سمو وی دا دو انو بساملو کی تا بس لار سما کی سب چتی ہے سب شوریائی بس قرآن سنت تسلیم شا کڑتے پریدا کڑتے دی مولا نزدہ کری دی کڑتے دی اہل بیدغو دیل منطق ورزی نا دا زی یقین سروام دی که دا سی مولا نشتا چاگا منطقی مولائی ڈاگے کے مناظرہ ونو ڈاگے مولی سے بتوی چے تا دعای مطلق نا انکار کے کہ مطلق دعا نا دا د تړ رغټ منطق کارې دو شیخ رستم ودوی ز هغه دعا نه انکار کوم چې مروج د پدې بلاد او د علاقو کې چې هغه ته دعا بعد سنن وي او د عوام به خپويږي چې امام مخ راتاو کې او دی وته به انتظاری او چې امام دغه سپاسي پنځ پیرې دی وی ز دغه دعا یادوم نو اطلق مطلق ختم شو نظام چې دی په منطق هم نه پويږي خودم ردا چې د منطق په دینو میزان گمراه کړي دی دوره کار ولا کړي دی الحمدللہ پا دی اہل حقو کی شیخ افضل حفظہ اللہ و دی شیخ ریاض صاحب حفظہ اللہ پشن زمریان اللہ پیدا کری دی آقا با دی پا منطق ہم پوئے کی و پا عقیدہ با دی ہم پوئے کی انشاءاللہ نو عرض دا دی چی دا تشبیح غم مکا و منگ سر یوایت دی اب زمو منم تبی ممنی آقا دی لیسا کمثلی شئی دی آیت کی دا لیسوی نفی دا او شیء نکره دا نکره چې په سیاق د نفی کې راشي نو نفی د حکم د محمول کی د جمیع افراد د موضوعنا منطق کې دې ته سالبه کلیه وي د په کائنات کې بر او کته داسې یو سیز نشتا چې مونږ د الله سره مشابه کو محمد رسول الله مونږ ته د تمام کائنات د انسانانو نه ګران دی پا دی مخدس مکه د کائنات داسې یو ذره نشته په انسانانو او پیریانو کې چې هغه مونږ ته د رسول الله نه زیاته قدرمند دی خو مونږ محمد رسول الله تشبیه د رب العالمین سره نه ورکو نو چې مونږ د کائنات دومره عظیم شخصیت محمد رسول الله تشبیه د الله سره نه ورکو او د الله تشبیه د رسول الله سره نه ورکو نو د خپل لاسونو تشبیه به د الله د لاس سره څنګه ورکو د خپل لیدلو تشبیه به د الله لیدلو سره څنګه ورکو د خپل پنډې تشبیه به د الله پنډې سره څنګه ورکو د خپل ګوتو تشبیه به د الله ګوتو سره څنګه ورکو د خپل دوه لاسونو تشبیه به د الله تعالی لاسونو سره څنګه ورکو لیس کمثله شیء د الله په مثل په کائنات کې نشتا نہ پہ انسانانو کے نہ پہ پیریانو کے نہ پہ دی جواندو کے نہ پہ دی مڑو کے نہ پہ دی ونو کے نہ پہ دی بوٹو کے نہ پہ دی اسمانونو زمگو کے لیسا کمثلی شیء دا صالب کلیہ دا نفی دا حکم دا محمول کی عن جمیع افراد الموضوع بس دا لنڈا خبر دا وما قیدو لکی وما قیدہ القائدہ المحاذیر التي
यक़अ फ़ीहा मन यतवहमु अन्न मदलूल नुसूस सिफ़ात हुवा तमसील। अल महाज़ीर अग ममनुआत अल्लती यक़अ फ़ीहा चे इंसान पे के वाक़या कीगी कम इंसानान मन यतवहमु द कम इंसान चे दा वहम व गुमानी चे अन्न मदलूल नुसूस सिफ़ाती चे दी सिफ़ातु द नुसूस चे कम मदलूल दे हुवा तमसील आखो तमसील दे। दा यो गलत अक़ीदा रचा जोड़े शी गलत वहम दे। अल महाज़ीर नो आगा ममनुआत जान सरौली के पदी ममनुआतों के इंसान कल वाक़या कीगी चे कल द इंसान नदा गलती उशी चे अगुई कद नुसूस दे मदलूल व ज़ाहिर तगोरम नो प तमसील के वाक़या केगम कल चरे दा गलती ज़हन तराग ला नो बिया बस्ता ज़हन त बला गलते राजी द दी गलते न बजान साथे दा बस्ता अक़ीदई चे ज़गद नुसूस प ज़ाहिर पस लाड़शम लकटोल सलफ चे तिली दी द यद न द अल्लाह यद मुराद वालम द साक न द अल्लाह पंडे मुराद वालम दारंगे द असाबिया न द अल्लाह गुते मुराद वालम द यमीन न द अल्लाह खेलास मुराद वाखलम द इस्तिवा अलल अर्श न द अल्लाह सुब्हानहु व तआला इस्तिवा मुराद वालम नो दा बस्ता अक़ीदई चे द दी तमसील नराजी द मखलूक सर मुशाबहत नराजी दा खबरा मन आदा अल महाज़ीर कतद दीन द तमसील अक़ीदा अखले नो पयोसो गलतों के बप्रियूजी यो गलती बरिदाई चे तबवे चे दा सुमरा नुसूस द सिफ़ातु ची दी द दे मदलूल तमसील दे बिया चे सुमरा यद राजी इस्तिवा राजी नो गट नुकसान बसोशी गट नुकसान बदौशी चे तब पर तमसील के वाक़याश न दे तमसील न बजान साथे दई वहम न बजान साथे यानी दा अक़ीदा जोड़ा का यो सिफ़त दा से राशि चे आगा अल्लाह व ज़मुंग मंस के मुश्तरकी ज़मावरम अल्लाम औरी न फ़ौरन दी तज़हन मबूज़ा चे दा हो ज़माओ दा अल्लाह और एदल यौशुन मिसलियत रागे नस्ता व दा अल्लाह और एदो के फ़र्क दे स्ता कल कल होगुना कार प्रीदी द अल्लाह और एदल कार न प्रीदी स्ता कल कल गोगुन द दे देवाल ना ख्वाना उरी अल्लाह द अर्श न बर चे बर थे बल मखलूक निश्ता औ न ते सोक बरवाली कूलिशी आगा द यूनुस अलैहिस्सलाम प मई प खेटा के दजम के लान दे चे दागे न नूर सोक लान दे तली निशी द कायनात द टोन न बरा ज़ात रब्बुल आलमीन द टोन लान दे ज़ात यूनुस अलैहिस्सलाम हो चे ला इलाहा के ला उइनो मई ते उगरौचते का बस ताओ जमा दा अल्लाह और एदो के फ़र्क दे त्यारत हाइल कीगी देवाल ते हाइल कीगी उबत हाइल कीगी द रब्बुल आलमीन दा से और दिल दी दा समंदरून ते हाइल निशु दा दुमर लोया फैज़ा ते हाइल नशवा अवल आसमान हाइल नशो द्वेम नशो द्रेम नशो सलोरम पिंजम शपगम वम हाइल नशो बर अर्श हाइल नशो द अर्श न बर अल्लाह सुमर दे ज़मुंग अकल ज़हन नारी दा गठूल न बरे हुए मई तो विरोचते का बस दा दे दलील दे कुरानी छे ज़मुंगा और एदलो दा अल्लाह और एदलो के फ़र्क दे नो मुंग द तमसील अक़ीदा न लरू मुंग मुसलफियान यू द्वेम वहमदार आदि ची दा मुस्तलज़िम दे तातील लरा चकल दिवु ची यरा द ज़ाहिर द सिफ़ात द यद व साक़ न मुराद तमसील दे लिहाजा तातील दे निश्त सिफ़ात दा अल्लाह न दा बद्वेम वहम गलत शी सो कोई दा तक़व्वुल अलल्लाह दे दम गलत वहम दे द्रेम इन यत्तबिऊन इल्ला ज़न्न दा मुस्तलजिम दे असल के दे खबर लरा सलोरम चे दा अल्लाह प अग द अल्लाह द नक़ीस प सिफ़ात बांदे अल्लाह मौसूफ कूल दी द कम सिफ़ात च अल्लाह ताला तातील करे रे दा वह हम गलत थे दा सिफ़ात द अल्लाह ताला द पारा नक़ीस नदी यद समा बसर द अल्लाह नक़ीस सिफ़ात नदी दा सलोर गलत वहमुन दी दा ख़त्म का अल महाज़ीर देते हुई यो दा च तमसील सोच मकवा द्वेम द तातील सोच मकवा तक़व्वुल अलल्लाह न दे कतप सिफ़ात प ज़ाहिर क़ौलु के द तक़व्वुल अलल्लाह न दे सलोरम खबरा
دا مستلزم نه دی نقیض الصفات لرا او نه چرته الله د ید نفي کړی ده نه چرته الله تعالی د ساق نفي کړی ده دا داسې عجیبه خلق دی په دې ید کې به د تاویل لار سنا ساله جوړېده چې چرته الله د ید نفي هم کړی وي د ساق د پنډې نفي که الله د ځان نه کړی چې زما دوه لاسونه نشته او بل ځای ویلي چې شته نو زه بیا معارضه وه نه تا به د دفع دپاره څه کړي وو خو دا ټول صفات الله ځان له ثابت کړي دي او نفي کړي نه دي نو چې کومې ثابت کړي دي هغه نه مني او کومې چې نفي کړي دي لکه استعانت د غیر الله نه نفي کړي دي نو هغه غیر الله له ثابت دی دا بیخي په طرف د تناقض کې روان دي اهل بدع ولیکئ اتمه قاعده القاعده الثامنه قاعده دا سره چې مفهوم التنزیه ليس هو نفي الصفات مفهوم التنزیه ليس هو نفي الصفات بل التنزیه المطلوب الذي دل عليه الكتاب والسنة بل التنزیه المطلوب الذي دل عليه الكتاب والسنة والذي فهمه السلف هو تنزيه الله من كل عيب ونقص مع إثبات ما ورد به الشرع من الأسماء الحسنى والصفات العلى من غير تكييف ولا تمثيل دا اتم قاعده ده دی دا یو شبهه کوي به مونږ الله له پاکواله ثابتو الله پاک دی وی د شریکانو نه نو وی الله پاک ته د دوو لاسونو نه وی الله پاک ته د عرش نه وی الله پاک ته د ساق او د وجه او د ید نه او د اصابع نه وای دا تنزیه خو نه ده مفهوم التنزیه لیس هو نفی الصفات د الله د پاکوالی بیانولو مفهوم دا نه دی چې نفی الصفاتو کې نه دا ید خو الله لا ثابت دے استوا ثابت دا فوقیت ثابت دے وجہ ساق سما بصر خلق ثابت دے بل المطلوب الذي دل عليه الكتاب والسنة بل التنزيح المطلوب الذي دل عليه الكتاب والسنة اللہ تعالی لأغ پاکوال امنا کم چی قرآن و سنت کے بیان شوئے دے اللہ دا شریک نا پاک دے دا ہوا آیا اللہ دا انسانانو سر دا تشبیح نا پاک دے دا ہوا آیا اللہ دا مثال بیانولو نا پاک دے دا ہوا آیا فلا تضربوا للہ الامثال اللہ دا اولاد روڑلو نا پاک دے اللہ دا خزی ساتلو نا پاک دے دا ہوا اللہ تعالیٰ دا خوراک کولو نا پاک دے دا ہوا اللہ دا خوب نا پاک دے دا ہوا اللہ دا پرکالے نا پاک دے دا ہوا اللہ دا ستڑکے دو نا پاک دے دا ہوا زکر دا اللہ زان لدہ دینا پاکوالے بیان کردے خدا مو ہے چا اللہ دا عرش دا استوانا پاک دے دا کم زیویلی دی دا سمو ہے چا اللہ دا دولا سنو نا پاک دے دا کم زیویلی دی دا سمو ہے چا اللہ دا گتو نا پاک دے دا ساق دا یدنا دا سمع دا بصر نا پاک دے دا علم نا پاک دے رضات نا پاک دے استوا نا پاک دے نا تقول اللہ ولے کہ دا زاننا دا سمیر سرو منل ولی میں منل دا اللہ دا زان نے نفی کری دی دغی تا تنزیح ہوئی دغی تا دا اللہ پاکوالے ہوئی نو کم چھ دا اللہ صحیح پاکوالے دا اہل بدغی بنی اللہ دا دین پاک دے کنا دے چھ پیر بابا تا حاجتمن نہ دے اللہ عبدالقادر جیلانی تا حاجتمن نہ دے دا پاکوالے دا اللہ چھ تا بیان نکو اللہ دمڑو توسل تا محتاج نہ دے دا تنزیح دے دا اللہ چرے ونکڑا اللہ تعالی وسیلی تا محتاج نہ دے دا تنزیح دے دا اللہ چرے ونکڑا اللہ تعالی دمڑو واسطی تا محتاج نہ دے دا چرے ونکڑا اللہ تعالی دے چا برکت تو فیل و جاہ دے نبی تا محتاج نہ دے دا چرے بیان نکڑا خو بس دا بیان ہے چا اللہ دے ید نہ پاک دے اللہ دے استوا دا عرش نہ پاک دے اللہ دا سمع و بصر نہ پاک دے اللہ دا ساق و وجہ نہ پاک دے اللہ دا صابعنا پاک دے و دا یمین نا پاک دے دا اغا تنزیہ کم چے بیانول پکارو اغا نا بیانے او کم چے نا بیانول پکار دے اغا بیانے تا پا طرف دا تناقض کی ستاو حق تاسو دا یوبل نا پا طرف دا تناقض کے بدتی پا حق نا دے و حق پرس بدتیان ندی بس والذی فاہمہ السلف اغا پاکوالے دا اللہ چے سلف
منل دے هو تنزیح اللہ من کل عیب اللہ پاک تے دا ہر غیب نا دا سوایا نو ید غیب دے ساق و وجہ غیب دے کدا غیب وی اللہ بزان لثابتاو بل دا محمد رسول اللہ اللہ دا قرآن تشریح را لے گلے و کنو را لے گلے نو چی دا اللہ دا دو لاسو نا مراد بل سدی نو رسول اللہ بردے بیان نو کرے اللہ چی دا عرش دا پاسا ندے او قرآن کی وی چی دا عرش دا پاسا دن رسول اللہ بردے معنی تعین نو کرے خوپت لگی چی دا جامد مقلدین نیم پرویزیان دی دی دا رسول اللہ پا خاموشے ایمان نشتا دی بخپلا قل ایمان دے دی ابو منصور ماتوریدی پا تشریحات ایمان دے دی امام ابو حنیفت پا منصوب اصول ایمان دے دی پا اللہ و رسول ایمان نشتا دا ٹتاو دا ٹتے زامنو بس دی صرف و صرف سگی خپل عقل پس روان دی خواہ کور کی شے جوڑ کڑے دے اگے مارکیٹ تا ریستے رے یو تا صغراوی بل تا کبراوی خپل نتیجہ رو باسی کار سے تی جوڑ کڑو خجی هو تنزیح اللہ من کل غیب و نقص اللہ تعالیٰ لچے کم تنزیح صلب و بیان کرے دا اللہ دا ہر غیب و دا ہر کمین پاک دے مغا اثباتی ما ورد به الشرع من الاسماء الحسنہ سرد دی چے اللہ لبمون اغا نمون ثابتو کم نمون چے اللہ زان لثابت کری دی قہار اللہ وی سڑیر غصناک و زور ورم دا صفت خلق بد گنی ہمونگے اللہ لثابتو ولی اللہ ثابت کرے رے والصفات العلا اچت صفات من غیر تکییف مونگے کیفیت نہ بیانو دا اللہ دا پاردو لاس منو خدا سے لاس نہ بیانو لکہ زمونگ لاس ولا تمثیل او دسی تمثیلم اللہ لنا بیانو چھ دا اللہ دا سے لاس تلکہ دا رسول اللہ لاس دا اللہ دا سے لاس تلکہ دا ابو بکر صدیق لاس من غیر تکییف ولا تمثیل نہ ہم قیدہ بوائیو انشاءاللہ